الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول الأنبياء آدم وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي أو كما قال عليه الصلاة والسلام قابل سر احترام مشران و کشران و حمزول و تمام و سامعین اللہ جل شانہ د انسانیت د ہدایت د پارا یو لاکھ سلیم زرکم و بیش انبیاء علیہ الصلات و السلام را لیگی دا 1,24,000 کم و بیش انبیاء دا دید پار راغلی دی چی دا انسانیت دا انسانان دا دا تیرون اوباسی او رنا طرف تیراوی زمین جدمندو دا انبیاء علیہ السلام دا دی ابتدا آدم علیہ السلام او انتہائی چکم دا اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو دا دا قرآن نم دا خبر ثابت دا دا حدیث نم دا خبر ثابت دا دا اجماع نم دا خبر ثابت دا دا قیاس نم دا خبر ثابت دا قرآن کی سل آیاتون دا سیدی چی دا نبی علیہ السلام پا ختم نبوت او پا خاتم النبیین کی دلبانی دار دی او دلالت او دوسوا صدفاس دوسوا حدیثا دا دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی دلبانی دار دی او دلالت زمائی ذکمان دا رنگی دا اجمان دا خبر ثابت دا چی رسول اللہ وارد صلی اللہ علیہ وسلم داخل پیغمبر و مخکنی امتونو کی بچی کلے و خبر اروان شوا اللہ پاک با پست یو نبینا بل نبی رولی گلو ا خبر بے سمکرا و چونکی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخلی پیغمبرو اللہ جل شانہو دی امت لا یو انعام او یو اکرام ولو کو چی اغد اجماع پا شکل کیو دی امت تا اللہ پاک اجماع و نو دی وجن رسول اللہ مبارک فرمائی چی زما امت دا پت بلالت بانی انہیں جمع کی انہیں اللہ پاکی دی گمراہی نساتی زمائی جدمت دو او پا امت محمدیہ کی لنبنے اجماع چشوی دا اغا دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم گستاہو چینم مسلم کردابو دا خلاف دا جہاد اجماع شوی دا دا گرنگی زمائی جدمت دو دا قیاس ہم دا تقاضا دا قیاس دا عقل سلیم نا عبارت دے عقل سلیم عقل سالم دا خبر کئی چی لکم شیز ابتدا دا داغین انتہا دا لکا ددی ادگا ابتدا او انتہا موجود دا دگرنگی دا موستاسو دا زندگی ابتدا او انتہا دا موجود دا زمائی زدمندو دا قیاس ہون دا تقاضا دا لکم شیز ابتداوی دا غیر انتہاوی نو جناب آدم علیہ
والسلام دا اولو و نبوت کے او آخرو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ مبارک فرمائی اول الانبیاء آدم اول پا انبیاء کی آدم علیہ السلام و آخر ام محمد او آخر چکم دی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نظمی ذکمند دا قرآن نم دا خبر ثابت دا دا حدیث نم دا خبر ثابت دا دا اجماع نم دا خبر ثابت دا دا قیاس نم دا خبر ثابت دا چی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا آخری پیغمبر. رسول اللہ مبارک بار بار فرمائی دی انا خاتم النبیین لا نبی بعد زو خاتم النبیین ما زمان بعد بل نبی نشتا. زمان عزتمندو دا عقیدہ عقید ختم نبوت دا دیر اہم عقیدہ دا سنچی پچسن کی دملا دا اڈو کی مثال دے دا سی پر اسلام کی او دا ایمان دا پارا عقید ختم نبوت دا لازم دا چی دا ڈانچی ادرول دا پارا ریڑ کی ہڈی چی سنگ حیثیت لری دملا اڈو کی سنگ حیثیت لری دا سی ایمان او اسلام دا پارا عقید ختم نبوت دا لازمی دا. دا کم سڑی چی عقید ختم نبوت نئی دا دا سڑی مسلمان نشکی. زمین دکمندو اغیار لگیا لی پا کسما کسما ترائی کو سرا پا کسما کسما طریقو سرا زمون اوستاسو نوجوان نسل دا تباکول واری او تباکی لگیا دی خبکی کو بنا زمون علماء چی بمیمبر رسول بانی کینی نواقیات ہر سری بیانی حضور گلمن یم بدی خبر بانی چی زمون علماء فروغ پسن خطی دی او دا اصول و سرار و غم و فکر نشتا. یو عالم واقع بیانونی ما تا تلیبونو شو یو حساس ادارہ کی یو سڑی و بیر ماندارو بینک بیلنس دنگ رنگی چی کمنینو پیٹرے وغیرہ دا موجود بید آگا وی ما تا تلیبونو کچی حضرت زما یو لور کادیا نیشن دا تا سراشی سے ترتیب ولدو وی زبا سفرم کچی بیانو واپسیو کچی ورنم چی پتا بولا بولا آگی جینے نزان سر بنا خورم کادیا نیکڑے وار وی سواخ پس مونگا ایسر خبر مبری اکنی و سواخ پس پتاولا گی در آردوان جنکی در کون نتختی دلیوی او بیا اگا پلار پریشان و ما تیتلی بلو کو چیرا اوز دو سو کم وی ما ورطوی لرش دا مسجد مولوی دا مسجد امام دا دا گریوان اونی سا چی تاسو تواقعات بیانی او اقاید دا تر بیانی وی سورا دی بعد تیلی بلو ناغی نوریانو پی تیلی بلو کو وی بابا مون پسی گرد ما مون انگلینڈ تراغلیو او قادیانانو سر افریقہ کردی زمائی زمین دا دی اصل ذمہ دار سوک دی دا دی اصل ذمہ دار اگا عالم دی چی پا ممبر رسول بانی کینی نو اگا اڑ تو پڑ تو جنگی اگا واقعات بیانی دا چنشو دا چنشو اسمان تو ختم لیکن اصل خبرہ چی عقید ختم نبوت دا یا دا اقاید و مسئلہ دا دا دیر عوام نا خبر ہے دا سی علاقی موجود دی چیانی علاقی دی و عالم لرشی اول تا بیان کی واقعات بیان کی اگا عالم تا وی تزم ایمان نشی کی دی ممت مسائل بیان دا اخواب دا مشران چی کمی نی مولیان دا بولی نی مولیان وجم داوان چی پا ممبر رسول با یو عالم کی ناستو آگا با عقائد چیلل آگا با مسائل چیلل اب دا اودس مسائل خول اب دا تیمون مسائل خول آگا با عقائد خول لیکن او سب مم فروعی مسائلو پسند دی فروعی مسائل نا راوطن پکار دی سیمائی موتا رفولی دین تا دار چایو پل طریقہ دا فروعی مسائل دا
یو سړی د رفل دین قائل دی دا سره خپل دلیل دی یو سړی د ادم رفل دین قائل دی اثر خپل دلیل دی یو سړی د سیما قائل دی اثر خپل دلیل دی یو سړی د ادم سیما قائل دی اثر خپل دلیل دی او دا مسلې ته قتل پکار دی چې آیا دا مسله د سیما موتا د رفل دین دعا بعد سنت دا سب مسله آیا دا اصول د اسلام دی آیا دا اصول د ایمان دی او کله دا فروعی مسائل زما عزت مندو نو غرض او مقصد نداره چې رسول الله مبارک دا خاتم النبیین دی د دې دنه چې پاسو کومونګا یو یو کو یو دا کسانی دا عهد وکړو چې په میاشت کې یو جمعه نه بلکې هر جمعه با داسې یو دوه مسلې موږ خپلو مقتدیانو ته خایو چې هغې هغه مسلې زده کړي کډی وره بیا دا خبر زین کی واچو قادیانیان رانا زمون دا خلق قبضه کړو بیا دا غین رانا ول ور ډیر مشکل کار دی مشکل اوس په دین یز دی وخت کې د بغداد کې ورشته شوی دا د دیندار انجمن والے دا رشته کړی دا نو ست رشته شوی دا مونږ جرګی وکړي د مولوی شه وغیرہ ملګرو سره د لړ جرګي وکړې اوس سړی سره ناس ته هغه مطمئن کوي یا مطمئن کیږي نه دا د چا ګناه ده دا د جمعه د دغې مولوي صاحب ګناه ده چې ده تر خپل مردان کې د قادیاني پته نشته چې زما په مردان کې قادیاني څوک دی نن مونږ اوایي خبرو پسې نښتي یو نن مونږ سیاسي خبرو پسې نښتي یو فروعي خبرو پسې نښتي یو اصولانه پاتې مونږ خو د یو بل نه وزګار یو مونږ د مناظرو نه وزګار یو د الله شان مونږ چې کوم دی نو د نورو مسایلو نه وزګار یو زما عزتمندو غرض او مقصد مې دا دی چې دغه خلک وپېژنې دا به پېژنې داسې کم مولا دا زما یو خبر زین کې واچوې کوم مولا چې ستاسو په مسجد کې امام دی هغه مولا نه مطالبه درې خبرې وکړې چې ته خو مونږ ته واقعات د جنید بغدادي رحمت الله علیه بیانې مونږ ته واقعات د بایزید بستامی رحمت الله علیه بیانې مونږ ته واقعات بیانې خو مونږ ته به عقاید بیانې دا د خپلو مولیانو نه مطالبه وکړې چې زما تاسو سره حق دی حق مې دا دی چې ما په عقیده باندې پوه کا ما په مسایلو باندې پوه کا پخوا به دا مولیانو حضراتو په جومات کې بهشت غور پړاوه مونیه به پړاوله مقتدیان به نیم مولیانو زما عزتمندو نن خو چې کوم دی نو مونږ او تاسو دا ووایو چې را په ممبر باندې کینو داسې بیان مې کول غواړي چې دا خلق مونږ متاثر کړو نو په دې اړتو پړتو مې متاثر کړو نو اصل شی زما عزتمندو اغا عقیدې ختم نبوت دا عقیده ده او بل چې کوم دې پروګرامات د عقیدې ختم نبوت په باره کې کیږي د ختم نبوت کانفرنس کیږي پاره کې شرکت کوي دا د چا پلار جاگیر نه دی چیرې یو سړی وایي چې دا ختم نبوت دا کانفرنس دا به زه مناوم بل څوک نه مناوي او مونږ ته چې کوم دی نه مشرانو نه دا اناد دی او دوی ته نه دی دا عجیبه خبره شروع دی زما عزتمندو دې کې مشر کشه نشته دا د عشق د مینې د محبت مسله ده او العشق نار فی القلوب یحرق ما سوی المحبوب دا عشق دا یو اور دی پسینو کی پزرونو کی ما سوا دا محبوب نه اری او شیش پزی ما سوا دا محبوب نه اری او شیش پزی زما عزت مندو نو تاسو تاریخ وګوره تاریخ دا کم ورځ نن چې کوم ورځ دا 7 ستمبر او په 7 ستمبر 1974 باندې چې کوم خلکو قربانی ورکړي هغه خلک وګوره دا خلکو تاریخ وګوره تاسو ته پته ولګي هغه کې نه امیرو نه جنسی کې فیدا عالم یو نه بلو نه بلو نه بلو
الحمدلله قرباني ورکړي دي عوام ورکړي دي دا څه خبره نشته د مجد مندو نو ډېر خلک دا وایي چې دا د جماعت سره منسلک نه دی زه د جماعت مخالف نه یم جماعت سره انسلاک پکار دی جماعت سره به منسلک کیږو خو چې کله زما جماعت هغه داسې خبرې شروع کړي چې هغه د دفاع په ځای باندې چې کوم دی نقصان جوړېږي ندیب بولي صاحب او مونږ چې نادرګر ته تللي وه نو مې نشم اغوستی یو لوی مفتي ووه موږ سره شروع شو خبرې راسره کولې زما خو هغه سره کومې ملاقات ما کله ندیب بولي صاحب ته کتل کله مې بل ته کتل کله بل ته هغه وایي چې د دې مشال په دې کیس کې تاسو د دې غازیانو سره ولې کلک ولاړې د دې نه میروګان جوړ کړي دي الله نو آیا زما جماعت نوم د چندو د بیانونو دی چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم باندې یو سړی سر وشینځي خپل نوکری قربان کی خپل ځواني قربان کی خپل اولاد قربان کی خپل والدین قربان کی زه به دغه سړي دفاع نه کوم عجیبه فلسفه ده بار کې زما عزتمندو عقیدې ختم نبوت دا یو اهم عقیده ده د دین ځان خبرول پکار دي او که ځان هم ترې خبر نه کو ورې دا اغیار لګیا دي زمونږ او ستاسو نوجوانان دا ګمراه کوي د سوشل میډیا په ذریعه باندې د غرنګې چې کوم دي د ګشتونو په ذریعې سره او دا دا ګنا د چا ده دا ګنا د میو د ملا ده چې دې عقیده یې ختم نبوت نه بیانې په منبر رسول باندې او د اړتو پړتو بیانات درته کوي عجیبه خبره ده مونږ د خپلو اختلافاتو مزګاري وو نه چې عوام پوه کړو نو د خپل اختلافات دا به شاته کوو بلکې مونږ دا کوم علما چې موجود دي او یا تاسو چې موجود یې د خپلو علماو نه به مطالبه کوو چې استادي تبا یو جمعه چې کم دینو عقید ختم نبوت هم بیان نور مسائل کې تپوس کوي او دا مولا به اله مولا کیږي چې دنه ورې د خپل مقتدیان تپوسونه شروع کی ښا دی به ټیک ټاک بیا مطالعه کی ښا او که چېرې دی مولا نه یا نو دی خدای شته چې دا ټولې فتاوی به دلو کړي فتاوا فریدیه او فتاوا دا نوم دی او بد دا ټولې به بیا دی مور دی هر د وژنا چیرې نن خورا پسې سره بل مقتدی رانه شي بل مقتدی رانه شي دا مولیان دا به رسول سب علما بیا جوړ شي او د دې امیانو نه هم سره نیچه مولیان ان شاء الله جوړیږي بیا نو زما عزتمندو رسول الله مبارک دا زموږ او ستاسو اخیری پیغمبر دی دا زموږ او ستاسو عقیده ده دا کانفرنس چې من جوړ شوی دی 7 ستمبر 1974 باندې هلې ځلې شوي دي هټ کړ د اختلافاتو نه سیاسي تمام زعما سرکردا سرغونه خلکو په دې کې یو بل سره ګډ جوړ کړ دی حقیقي کو بنا داغي هغه وخت کې تاسو داغي شته نو ګوره هغه شته چې هغه تر دې بریلیان حضرات شیعگان مغیلا سره غستو وا زما عزتمندو چون کې مسله داسې مسله وا چې ډیره ګمبیر مسله وا او دغه خلک دا قادیانان غیر مسلم قرارول پکارو نو دغه خلکو د یو بل سره ګډ جوړ کړ دي تمام سیاسي سرغنا سرکرده خلک د یو بل سره یو دیشي وا د کرنګي تاسو کو بار وګوره تمام مذهبی خلک چې ټول سونه او ادي یو بل سره یو ځای شو او الله دې نشانه ودی د پټو په قبر قبر باندې هم چې کوم دي رحمتونه را نازل کړي زګه چې هغه دغه دستخط کړو دا غم یو زبردست دا کردارو چې دا دستخط هغه نه وی کړي دوی خو په زور نه شو کولی الله دې هغه په قبر باندې رحمتونه وروري او الله دې کوم سرغنا سرکرده خلک په هغه وخت کې منډې تړلې والی وي د ختم نبوت د پاره او د قادیانی د کافر قرارول د پاره الله دې داغي په قبرونو باندې نور روري الله دې رحمت روري واخر دعوانا ان
الحمد لله رب العالمين.